د اسیا نیوز قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. ترکیه له افغانستان سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکوي. ترکیه د افغانستان د روزنتونونو له ماشومانو سره د 1000 ټنه خوراکي توکو او 200 غالیو مرسته وکړه. د روزنتونونو عمومي رئیس الحاج فیض الاحمد کاکړ په تهیه مسکن روغتون کې د دغو توکو د سپارلو په مراسمو کې وویل په افغانستان کې 80 روزنتونونه شته چې له ډلې یې 15 دولتي او پاتې نور یې نه دولتي دي. نوموړي وویل د ترکیې هیواد دا مرستې به پر مستحقینو وویشل سي. هغه د ترکیې له مرستو مننه وکړه. ویې ویل چې دغه هیواد له افغانستان سره د پوهنې، روغتیا او په نورو مختلفو برخو کې مرستې کړي چې د قدر وړ. په همدې حال کې په کابل کې د ترکیې سفیر جهاد ارګینای د یادو توکو د سپارلو پر مهال وویل په هیواد افغانستان کې له نویو بدلونونو وروسته تر اوسه د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې د خلکو سره بشري مرستې کړي او په راتلونکي کې به هم دغه مرستې دوام ولري. دغه راز د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام چارواکو د هند په امرتسر ښار کې د غنمو له ګودام څخه د لیدنې پر مهال وویل چې د هند له لوري 10,000 ټنه نور غنم هم افغانستان ته لیږل کیږي. د خوړو نړیوال پروګرام او د هند حکومت د سږ کال په لومړۍ کې یو سند لاسلیک کړ چې پر اساس یې هند افغانستان ته د 50,000 ټنو غنمو مرستې ژمنه وکړه. له دې اندازه غنمو تر اوسه پورې افغانستان ته 10,000 ټنه رسیدلي. د خوړو د نړیوال پروګرام د مسؤلینو د هند په امرتسر ښار کې د غنمو د یو ګودام د لیدلو پر مهال وویل چې 10,000 ټنه نور غنم هم افغانستان ته د لیږلو په حال کې دي. د خوړو د نړیوال پروګرام د شمیرنو پر اساس اوس مهال کابو 24 میلیونه افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري.